السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زم تاسو روډ تاسو مرګره د نرمان یو زلبیا دی او نوی ټاپک سره دی او نوی فلم په حواله نه نوی ویډیو زمونږه خاص کر چې په ډیر یو زبردست موضوع باندې فرسٹ ٹائم دے چھ داسی فلم دنو میں ناؤنس منو شو کہانی کمپلیٹ شو غالباً وس نن سبا کے وہ پدی بانے قریب کار سٹارٹی کے ویڈیو زیادہ دے بہترین رائٹر اور ڈائریکٹر بدا فلم پر ویڈیو بھی شروع کو خدا گنا مخ کرتے اور ریکویسٹ کو مکو چاہ زمان یوٹیوب چینل ترہو سا پورے نہیں سبسکرائب کرے زمان چینل سبسکرائب کرے اور گھنٹے نشان اور سر ہوئے چھ داسی نئی ویڈیو تا ستا وقت وقت ملاوی گی خلاص مزید خپل ټاپک مخ پر وړاندې بوزو زمونږ د ویډیو مقصد دار چې څوک زمونږه ویډیو ګوري مونږ خوښي زمونږ په ویډیو کمنټس ته لایک پیدا کړئ او جهان مننه شکریا ادا کوم خو زمونږ هم کوشش دغه کور فلم په حواله اپډیټ سی کور ډرامې په حواله خدا سي نور د سوم په حواله مونږ خپل پتون د فار ویډیو تیارو او اپلوډ کوو خو ماشا الله خوښي لایک هم کوي کمنټس هم کوي خپل خیالات اظهار هم کوي نننه چې رقم د پښتو په فلم په تاریخ کې په اولی ځل په بچو باندې یو کہانی په ماشوم باندې یو کہانی لیکل شوې ده چې رائټر سلیم مراد ډیر زیات بهترین رائټر دی او سه فلمونه په خپل ډایرکشن هم کړی دی نو ډیر زیات بهترین ډایرکټر هم دی راجب ګل چې څومره فلمونه هغه کلی دي هغه ټول د هغې په لیکوالۍ کې شوي دي رائټرۍ کې شوي دی چې کوم د فلم په حواله موضوع ده فلم ساز ایوب میرپوری او نعمان د دې فلم پروډوسران دي او د فلم نوم دی زما پلار هیرو دی نو فرسٹ ټایم به زه به دا ویم چې د فلمونو په تاریخ کې به دا اولی ځلې چې په ماشومانو یو کہانی لیکلی شوې ده او ډېر زیاته بهترین سټوري او ډېر زیاته بهترین رائټرۍ سره چې د هغې د خپلې خولې دغه وینا ده چې فرسٹ ټایم مې زما کوشش دا و چې زه یو داسې منفرد کردار یو داسې منفرد کہانی یو دغه جو ولیکم او خلقو ته ور وړاندې کوم چې آیا یوازې ډز ډومبک جنگ جګړه په فلم کې نه ده یو کہانی یو لو سټوري یو رومانټیک ماحول ولې چې دا چې څومره فلمونه دي ډز ډومبک او دغه بدماشي او دغه سټایل کې خدا فلم یو چینج سټوري ده او یو چینج دغه لیکل شوی ده نو ډیر زیات بهترین کتونکو په وینا باندې او زما وخت فلم بزاده خود سټوري نه چې کوم فلم یې ډز ډومبک پکی لګړي خدا رې چې فلم سټوري صحیح یادغی نو هغه ډیر زیات خلک وخی او خلک ډیر زیات اپریشیټ کوي نو هغه فلم نه بار بار زی لکای مې سی وای لا ویو کدا پنځه پنځه زل او شپږ شپږ زل خلکو په سینما کتلې ور سره زما کوشش دا غی چې د پروډوسر د ډایرکټر د فلم د نوم نه اونس مې څنګه وې نو زه په هغه ویډیو کې دا خبره کوم چې هغه ویله پکار دي چې په فلم کې پښتنې اکټرانې والی ډېر زیات بهترین اکټرانې سټډي ډېر زیات بهترین ډانسران هم دي او کتون کې دا غواړي اکټرانې په فلم کې وري چې د پښتو فلم دی نو پښتنې اکټرانې ډېرې ضروري نه د فلم نوم دی زما پلار هیرو دی چې مین ټایټل کې کوم کریکټر دی د شاهد خان او نور د کاست اعلانات نه نه شي وشي هغه ان بیا به تاسو سره ویډیو شروع کوم شریکوم خو امید لرم چې ویډیو تاسو خوښي وس په ورو ورو نورمال اجازه ترک ان شاء الله نو سابق کې به بیا راځو په اونوي انداز په اونوي ټاپک سره دا کوم درا کوي اجازه تلوي الله پامان